خلک دی 1500 دیاړی کول څوک دیاړی کوي دلته څوک کاغذ ټولوي څوک سکي څوک دی موټر سایکل کار کوي نو د دې اوس مزدوري نشته خاص مزدوري په ټپه ولاړه ری شکل راغلی دا کار خراب شوی دی نه پرې دی بس وایرس مو جوړوي کنه د دې وجری اړې هم درنه به نو کار روزګار ته نه پرې دی کچره دی اړې ته لاړ چې پروت باندې مخامه پر کینه څوک نشته دی چې بوی دی